نننې زموږ سبق دریم سفاره سورة البقرہ آیت نمبر 273 خوانواله تر 277 آیات فوری. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم للفقراء الذين أحصروا دا صدقې د پاره د غریبانو هغه کسانو دي چې غیبن شوي دي فی سبیل الله په لار د الله کې لا يستطيعون ضربا في الارض طاقت نه لري د سفر کول په ځمکه کې يحسبهم الجاهل اغنیاء من التعفف ګمان کوي په دای باندې ناپوه د مالدارو من التعفف د وجد سوال نه کولو تعرفهم بسیماهم پی جنبت دی لرا بسیماهم پن خود دی باندی لا يسألون الناس الحافا سوال نکی دی د خلقنا پواز خل باندی وما تنفقوا من خیر اواچ خرج کوي تاسو سمال فإن الله به علیم نو یقینا الله پاغه باندې پوه دی. الذين ينفقون اموالهم آکسان چې خرج کوي مالونه خپل باللیل والنهار د شپې او د ورځې سرا وعلانیه پټ او ښکارا فلهم اجرهم عند ربهم نو دی لرا اجر د دی دی پنیز د رب د دی ولا خوف علیهم ولا هم یحزنون او نبو یرا پا دی باندی او نبا دی غمجن شی الذین یأکلون الربا آکسان چی خوری مال سودو لا یقومون نبا ادریگی الا کما یقوم الذی مگر پشاند ادریدو دا آغا کسو یتخبطه الشیطان من المس چلی ونکلوی دلر شیطان د وجد کی ناستون پد باندی ذالک بانہم دا پدی وجہ قالو دا پدی وجہ بأنهم يقينا قالوا عيدي إنما البيع مثل الربا يقينا لين دين پشاند سود دے دلتا قلب دے اصل کے او سود د لین دین دے پشاند دے دلتا قلب دے اصل کے او سود د لین دین پشاند دے. وأحل الله البيع وحرم الربا وأحل الله البيع او حال دا د چروا کړه دے جائز کړه دے الله لین دین اغستل خرصول وحرم الربا او حرام کړه دے سود فمن جاءه پس آغا سوک چراغ اغتپن موعظة من ربه فن نصیت د طرفا د رب دنا فانتها نمن شده فله ما سلف ندلر اصل مال دده وامره الى الله او پیسل د الله سردا ومن عاد فاولئک اصحاب النار او سوک چراو گرزیدو دی ستا نو دا کسان دوزخیان دی هم فیها خالدون دیبا
پدې کې همیشوي یمحق الله الربا ختمی الله مال د سود ويربي الصدقات او زیاتی مال د صدقو والله لا يحب كل كفار اثیم او الله مینه کوي د هر یو ناشکر ګناهګار سره ان الذين آمنوا یقینا آکسان چې ایمان راوړم وعملوا الصالحات او نیک عمل وکړه یا او عمل وکړه نیک په طریقه د جناب نبی پاک صلی الله علیه وسلم باندې واقاموا الصلاة او پابندي وکړه د منځ وآتوا الزکاة او ورک زکات لهم اجرهم عند ربهم دی لر اجر د دی دی پنیز د رب د دی ولا خوف علیهم او نبو یرا پدی باندی ولا هم یحزنون او نبدی غم جنشی